د تیارو بادار اورا دا زما سپینه خبره چې نه تختم نه یریګم د تور مخو د لخکرا د تور مخو د لخکرا د لاهور د منارونا چې اعلان شوه د جنگ دې کور حجرا جماعت مسوزی او مکتب مو پکی رنگ دے کور حجرا جماعت مسوزی او مکتب مو پکی رنگ دے او مکتب مو پکی رنگ دے